دا لوی وکون کې خدای تعالی په سپیشل نامو د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو ستړي مشه نن چهارشنبه د سمبولي یا وګي اومه چې د اگست لا 28 نیټه سره برابر ده. د شمشاد د 2 بجو خبري ټولګه ته مو هرکلی وایم. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سره ټکی پر وړاندې خبرګونونه زیاتېدونکي دي. ملګرو ملتونو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر نوي قانون ملغا غوښتنه کړې. باید دغه قانون ته درناوی ولري. دا د مسلمانانو خپل قانون دی. د دې د لغوه کېدلو تصور هم نشي کېدلی. د ماشومتوبه چې موږ ته ویل شوي دي چې څه وکړي څه ونه کړي څه معروف دی څه منکر دا موږ ته ویل شوي دي. د ادعاو ثابتولو لپاره شواهد نه لري. شهباز شریف د افغانستان حکومت د ټي ټي پي پر وړاندې پر نه اقدام تورن کړی. کمزوري خود ضعف خود بالای افغانستان به اندازن و گونجه گویا ټي ټي پي اینجاست و از اینجا حمله میکنه نه ایره ما قطعا رد میکنیم و ټي ټي پي در خاک افغانستان نه مرکز داره و نه حضور داره و نه از اینجا تمویل تجهیز میشه. پر شریکو مسایلو د هیوادونو له مشرانو سره غږیږي. متقی د اسلامي همکاریو سازمان په ناسته کې د ګډون لپاره کامرون ته تللی. کوربه هیواد او د اسلامي همکاریو سازمان د ځینو غړو هیوادونو د بهرنیو چارو له وزیرانو او استازو سره دوه اړخیزې ناستې هم ولري. او د ملګرو ملتونو امنیت شورا په منځني ختیځ کې د کړکېچ کمولو لپاره ناسته کوي. ستړي مشه دا هم بشپړ خبرونه ویاند محب الله حنیفي. ملګرو ملتونو له حکومت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر نوي قانون ملغا غوښتنه کړې. د دغه سازمان د بشري حقونو عالي شورا ویلي په دې قانون کې پر خلکو او په ځانګړې توګه پر ښځو د لګول شویو محدودیتونو له امله د دوی لومړني حقونه نقض شوي. بلخوا د سرپرست حکومت چارواکي بیا وایي د دې هیڅ امکان نشته چې نوی توشی شوی قانون دی لغوه او یا هم وځنډول شي. دا سرپرست حکومت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت نوی توشی شوی قانون ته لا هم په نړیواله کچه غبرګونونه را روان دي. په تازه غبرګون کې ملګرو ملتونو له سرپرست حکومت نه غوښتنه کړې چې نوی قانون دی ژر تر ژره لغوه اعلان کړي. دا دغه سازمان بشري حقونو عالي شورا وایي دا سرپرست حکومت نوی قانون پر ښځو، ځوانانو او رسنیو ګڼ محدودیتونه لګولي چې په نړیواله کچه یې اندېښنې زیاتې کړي دي. موږ له طالبانو غواړو چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون ژر تر ژره لغوه کړي. په دې قانون کې طالبانو پر ښځو، ځوانانو او رسنیو ګڼ شمېر داسې محدودیتونه لګولي چې له مخې د هغوی لومړني حقونه تر پښو لاندې شوي دي. په ورته مهال د چارو څارونکي بیا وایي که اسلامي امارت په یو شمېر مسایلو له سره غور ونه کړي ښایي له نړیوالې ټولنې سره یې اړیکې لا ترنګلې شي. دوی له سرپرست حکومت نه غواړي چې له نړیوالې ټولنې سره د سیاسي تعامل لپاره خورا نرم چلند او ګام واخلي او دا افغانستان نور انزوا ته وړي. افغانستان در بدره کوي، ټول دنیا د افغانستان په مقابل کې درېږي. نو دا هغه څوک چې دا لوبې کوي د دغو خلکو مخه باید ونیول شي چې دا کار ونه کړي. په دې چې موږ مسلمانان یو، خو هغه د ماشومتوبه چې موږ ته ویل شوي دي چې څه وکړي څه ونه کړي څه معروف دی څه منکر دا موږ ته ویل شوي دي. بل خو د سرپرست حکومت چارواکي د نړیوالو غوښتنو او غبرګونونو ته په ځواب کې وایي دا هیڅ امکان نه لري چې د اسلامي امارت له خوا نوی توشی شوی قانون لغوه او یا وځنډول شي. دوی زیاتوي افغانانو د شریعت قانون لپاره نږدې 40 کاله قرباني ورکړې ده. دا د قرآن او د حدیث نه د ورایستلی شرعي قانون دی. د لغوه کولو او یا د دغه قانون له خوا د افغانستان د مسلمانانو له طرفه منفي عکس العمل هیڅ تصور نشي کېدلی. دا یو شرعي قانون دی. افغانان او مسلمانان دې قانون ته لیواله دي. دغه قانون د تنفیذ لپاره یې قرباني ورکړې دي. نو فلهذا د نړیوالو او د ملګرو ملتونو نه مهم دا خواهش دی چې د مسلمانانو قانون ته احترام ولري او به دغه قانون ته درناوی ولري. دا د مسلمانانو خپل قانون دی. د دې د لغوه کېدلو
تصور هم نشي کېدلې. اروپایي ټولنه وایي د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون به د نړیوالو لخوا د افغانستان اوسنی سرپرست حکومت رسمیت پیژندل نور هم سخت کړي. دغه ټولنه پر دې باور ده چې دا سرپرست حکومت دغه نوی قانون به افغانان له ډېرو لومړنیو حقونو هم بې برخې کړي. پاکستان لومړی وزیر د افغانستان د حکومت ټي ټي پی پر وړاندې پر نه اقدام تورن کړی. شهباز شریف یو وار بیا په افغانستان کې د یادې ډلې د مرکزونو موجودیت ادعا کړی او ویلي دي چې په دې اړه یې به یې له سرپرست حکومت سره معلومات هم شریک کړي. بل خوا ملي دفاع وزارت د پاکستان لومړی وزیر دا ادعا بې ثبوته ګڼي او د یادې ډلې مهارول د کابل نه بلکې د اسلام آباد مسؤلیت یادوي. د سرپرست حکومت له لورې د ادعاو پر ردولو سربیره یو وار بیا د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف مدعي شوی چې د تحریک طالبان پاکستان وسلوال په افغانستان کې پټنځایونه لري. نوموړي د کابینې غونډې ته ویلي چې د افغانستان له خاورې د ټي ټي پي په تړاو د افغانستان له سرپرست حکومت سره معلومات شریک کړي، خو په خبرې پر دې سربیره هم د یادې ډلې پر وړاندې هغسې اقدامات نه دي شوي چې پاکستان یې تمه درلوده. هو، دا ټولو ته واضح ده چې ټي ټي پي په افغانستان کې پټنځایونه او مرکزونه لري او له هغه ځایه دلته راځي او وسلوال بریدونه کوي. څو ځلې مو له کابل سره خپلې اندېښنې شریکې کړې، خو له بده مرغه تر اوسه پورې هیڅ جدي اقدام نه دی کړی. نوموړي ټینګار کړی چې دا مهال د ترهګرۍ د له منځه وړلو وخت رارسېدلی او پر وړاندې هر ډول اقدام ته چمتو دي، خو د ملي دفاع وزارت د شهباز شریف دا ادعا بې ثبوته بولي او وایي چې نوموړی په هیڅ صورت په افغانستان کې د ټي ټي پي موجودیت نشي ثابتولی. د دې وزارت چارواکي په قبایلي او د پاکستان تر کنټرول لاندې په نورو سیمو کې د تحریک طالبان پاکستان مهارولو د پاکستان مسؤلیت بولي، نه د افغانستان. همه ما شما درک داریم و میدانیم که ټي ټي پي در پاکستان مراکز آشکار داره و ساحاتی را در اونجا او تحت تسلط و تصرف خودش داره و از اونجا عملیات داره بالای نظامیان پاکستانی و همچنین بالای حکومت پاکستان او راه اندازی میکنه. این ضرور نیست که دیگه مقامات پاکستانی بار بار این چیشانه اما کمزوری خود از ضعف خود بالای افغانستان به اندازن و گنجا گویا تی تی پی اینجاست و از اینجا حمله میکنه. نه ایره ما قطعا رد میکنیم و تی تی پی در خاک افغانستان نه مرکز داره و نه حضور داره و نه از اینجا تمویل تجهیز میشه. ملي دفاع وزارت چارواکي د پاکستاني چارواکو هغو څرګندونو ته په اشاري چې د ټي ټي پي فعالیتونو دوام له امله په افغانستان کې د اهدافو په نښه کولو په اړه کړي ډاډ ورکوي چې د خپلې خاورې بشپړې دفاع ته چمتو دي. د پاکستان د صدراعظم خبرې د هغې دپاره هم همدا ځواب ده چې موږ د خپلې خاورې او د خپل نظام او د خپل ارضي تمامیت نه په هر قربانۍ باندې تیار یو چې دفاع وکړو او په دې باندې هیچ چاته هم سر نه ټیټوو. او دا اسلامی امارت دا ثابته کړی هم ده او ان شاء الله العزیز په آینده کې هم دې تجمن او متحد یو او د افغانستان مسلمان مجاهد ملت دې مطمئن ووسی او ټول نړۍ دې آگاه په دې باندې ووسی چې موږ د خپل سر مال په قربانۍ باندې له خپلې خاورې له خپل عزت نه له خپل ارضي تمامیت نه له خپل وطن نه به خامخا دفاع کوو او دې ته ژمن یو. دا معقیده ده، دا مباور ده، له دې نه تر مرګه پورې نه شاته کېدونکي یو. د پوځي چارو کارپوهان وایي پاکستان د دا ډول تورونو پورې کولو سره غواړي افغانستان د ترهګرۍ ځاله معرفي کړي، سوله دې لارې په افغانستان کې خپلو سیاسي اهدافو ته ورسیږي. دا هغه سیاسي لوبې او سیاسي فشارونه دي چې پاکستان یا نور د نړۍ هیوادونه یې ترسره کوي. د دې پر وړاندې امارت اسلامي اوس په واک کې ده، دوی تاریخي مسؤلیت لري چې د پاکستان پر وړاندې ډېر قاطع ځواب ورکړي. ولې د پاکستان د ټولو دعاګانو پر وړاندې امارت اسلامي قاطع ځواب نه ده ورکړی. شهباز شریف دا څرګندونې داسې مهال کوي چې تېره ورځ په بلوچستان کې د پاکستاني پولیسو پر مرکزونو د اورګاډي پر لیکو او د لویو لارو پر ګاډو د بیلتون غوښتونکو په بریدونو او د پوځ په ځوابي ډزو کې لږ تر لږه 6 کسان وژل شوي دي.
د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د اسلامي امارت د سازمان د همکاریو د بهرنیو چارو وزیرانو په 50مه ناسته کې د ګډون په موخه کامرون ته تللی. نوموړی به په دې دوه ورځني ناسته کې چې سبا پیلیږي پر ګډون سربیره د کوربهو یو شمیر نورو هیوادونو له بهرنیو وزیرانو او استازو سره ناستې ولري. کارپوهان وایي د یاد سازمان غونډې او پریکړې تشریفاتي بڼه لري چې په وینا یې نشي کولی د افغانستان تر څنګ د غړو هیوادونو ستونزې کې اغیزناک ګامونه پورته کړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان په 50مه ناسته کې د ګډون په موخه په رسمي سفر کمرون هیواد ته تللی. د یاد سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو دغه دوه ورځنۍ ناسته ټاکل شوې د پنجشنبې په ورځ د دې هیواد په پلازمېنه یاونډي کې پیل شي. ټاکل شوې د دې ناستې په څنډه کې بعد د بهرنیو چارو وزارت سرپرست پر کوربه هیواد سربیره د غړو هیوادونو له بهرنیو چارو وزیرانو سره دوه اړخیزې ناستې هم ولري. په پام کې ده چې د بهرنیو چارو وزیر به په دغې دوه ورځنۍ غونډه کې چې د روانې اګست میاشتې له 9 تر 10 نیټې ترسره کیږي د ګډون تر څنګ د کوربه هیواد او د اسلامي همکاریو سازمان د ځینو غړو هیوادونو د بهرنیو چارو له وزیرانو او استازو سره دوه اړخیزې ناستې هم ولري. کارپوهان که څه هم په ورته نړیوالو ناستو کې د سرپرست حکومت د استازي ګډون له یوې مخې له سیاسي اړخه ګټور بولي، خو تیر ته په کتو پایلو ته یې خوشبیني نه ښیي. دوی د یاد سازمان ورته ناستې تشریفاتي بولي چې په وینا یې نشي کولی د اسلامي نړۍ او په تیره بیا د غړو هیوادونو ژورو ستونزو او ننګونو ته عملي حل لارې عمومي. د اسلامي همکاریو سازمان د غړو هیوادونو غونډې اکثره وخت تشریفاتي وي او پریکړې د ګډونوالو لپاره او یا د غړو هیوادونو لپاره الزامي بڼه نه لري. په تیرو وختونو کې هم او اوس هم همدغه تشریفاتي ناسته پاسته ادامه لري. اکثره وخت د ځینو پیښو د غندلو دپاره او یا د ځینو هیوادونو د خوشحالولو دپاره ځینې داسې تشریفاتي پریکړې کوي. من فکر نمی کنم اشتراک در این نشست بتانه به حل چالش ها و این مشکلاتی که امارت در روابطش با جامعه بین المللی داره کمک بکنه یا باید شود رفع تحریم ها صورت بگیره. او بستگی به این داره که به خواست جمعی جامعه بین المللی در ارتباط به مسئله تحصیل زنان و مسائل مربوط به حقوق بشر گام های را امارت اسلامی برداره. بل پلاو یو شمیر نور شنون کی بیا د نجونو او ښځو د کار او زده کړو په څیر د هغوی د حقونو ورکړې په تړاو له اسلامي امارت څخه د یاد سازمان د مشر او غړو هیوادونو د غوښتنو نه عملي کېدل هغه څه ګڼي چې په وینا یې تر ډیره یې پکې د افغان لوري ګډون پیکه کړی. که چېرته د بهرنیو چارو وزیر په دغه غونډه کې برخه اخلي چې اخیستې هم ده، نو شاید یو وړاندیز دا هم اوربرګ شي چې د نجونو د زده کړو مسله وي او د ښځو د حقونو مسله وي. نو که چېرته په دغه برخه کې اسلامي امارات کومه ژمنه کوي او دا ژمنه یې د تیر په څیر نه وي، نو زه فکر کوم دا به یو لوی پرمختګ وي د افغانستان دپاره. او که چېرته بیا هم د تیر په څیر باندې دا خبره په خپل حال پاتې شي، زه فکر نه کوم چې کوم سیاسي باور د افغانستان په دغه برخه کې ترلاسه کړي. دغه سازمان چې د منځته راتګ اصلي فلسفه یې د اسلامي هیوادونو د ستونزو حل او په نړیواله کچه د هغوی د هر اړخیز پرمختګ او سمون ته زمینه سازي ویل کیږي، و 50 غړي لري چې افغانستان یې له 50 کلونو راهیسې غړیتوب لري. د دې تر څنګ دغه سازمان په نړیواله کچه د غړو هیوادونو د ستونزو او ننګونو د پورته کېده او ورته د حل لارو موندلو لپاره په ملګرو ملتونو کې فعال غړی لري. کابل او عشق آباد د یو شمیر ګډو پروژو پر تطبیق هوکړه کړې. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي دغه پروژې چې په نږدې راتلونکي به یې عملي چارې پیل شي پر تطبیق یې هوکړه کړې ده. د چارو کارپوهان د افغانستان او ترکمنستان ګډې پروژې حیاتي بولي او باوري دي چې د یادو پروژو په تطبیق سره افغانستان ځان بساینې ته نږدې کیدای شي. په داسې حال کې چې حکومت په نږدې راتلونکي کې د ټاپي پروژې د عملي چارو پیلېدو خبر ورکړی، ورسره هم مهاله کابل او عشق آباد د یو لړ نورو ګډو پروژو پر تطبیق هم هوکړې کړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي چې په دې پروژو کې د انتقالاتو لپاره د تاسیساتو جوړول، په کور دننه د انرژۍ تولید او د هرات تورغونډۍ د ریل پټلۍ جوړول او د همدې پټلۍ په وسیله له هرات سره د کندهار او چمن وصلول شامل دي.
نوموړي ډاډ ورکړی چې د ټاپي پروژې د عملی کارونو له پیل وروسته به د یادو پروژو چاري هم پیل شي. په دې سلسله کې فلحال د ترکمنستان هیواد نه ریل ګاډي پټلۍ تر تورغونډۍ پورې را رسېدلې ده. دلته به اوس ترکمنستان لوری په دوو پروژو باندې کار کوي. یو دا چې په خپله تورغونډۍ کې سپری نقطې ته نږدې به د اورګاډي د تخلیه کېدو او د بارېدو دپاره لوی لوی تاسیسات جوړوي، او دومه پروژه د خط اهم په برخه کې دا ده چې د تورغونډۍ نه به دا خط هرات ته غځول کېږي. په اول قدم کې به 20 کیلومتره کار روان کېږي او وروسته به تر هراته پورې غځول کېږي. د دې به انشاءالله په نږدې راتلونکي کې افتتاح وشي. د متأكد معلوماتو لمخې پر دې سربیره چې د کابل او اشقابات د انرژي پر تولید هوکړه کړي، خو ترکمنستان به د انرژي کمبود پوره کولو لپاره افغانستان ته برېښنا ورکوي. د نوموړي په خبره د ترکمنستان وارداتي برېښنا پر مټ به په افغانستان کې د برېښنا پوښښ ساحه پراخه شي. بله پروژه، مهمه پروژه، هغه د برق ده. د برق پروژه بیا په دوو برخو ویشلی شو. یو هغه برق ده چې پیل حالم افغانستان ته راغلی ده او د هرات کې توزیع شوی ده، تقسیم شوی ده. خو چونکې هغه برق کمزوری ده، تر اوسه پورې پوره کفایت نه کوي، نو هلته د نور الجهاد په نامه باندې د برق یو بهترین او قوي سب اسټیشن جوړ شوی ده، او کارونه بالاخره نهایي سو، او په راتلونکو څو ورځو کې به هغه سب اسټیشن هم فعال کیږي، د غیب افتتاح به هم کیږي. لدې سره به هغه برق چې له ترکمنستانه هرات راځي هغه به څو چنده تقویه سي، ډېر به هم سي، او توزیع به یې هم زیاته سي. د چارو کارپوهان د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ یادې ګډې پروژې حیاتي بولي، او ډاډ ښیي چې د دې پروژو په تطبیق سره به افغانستان یو قدم نور هم پر ځان بسایلې ته نږدې شي. د دې پروژو په تطبیق سره به د افغانستان زیاتو وګړو ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول کاري زمینه رامنځته شي. همدارنګه په برېښنا کې به زیاتوالی رامنځته شي، او زموږ د زیاتو تجارانو لپاره به ستونزې هوارې شي. همدارنګه د ریل پټلۍ چې کومه د کندهار سره وصل کیږي، د چمن، هرات او کندهار د لارې واټن به راکم شي. د متکی په خبره د یادو پروژو په پلي کولو سره به د مالی ګټو ترڅنګ د سیمې هیوادونو سره مثبتې اړیکې نورې هم ټینګې شي، او په اقتصادي برخه کې به د افغانستان ډېرې ستونزې حل شي. ملي دفاع وزارت ډاډه دی چې نږدې راتلونکي کې به پر هوایی حریم بشپړ کنټرول ترلاسه کړي. د دې وزارت چارواکي وایي له هغو هیوادونو سره چې د افغانستان هوایی حریم یې نقصاوه، د ډیپلوماټیکو چینلونو له لارې خبرې کړي او ورته درناوی ډاډ یې ترلاسه کړی. له دې سره چارواکي خبر ورکوي چې ازبکستان ته لیږدول شوي الوتکې د افغانستان حق دي، او تر لاسه کولو لپاره به له هرې ممکنې لارې کار واخیستل شي. د چهارشنبې په ورځ ملي دفاع وزارت د خپلو یو کلنو لاسته راوړنو راپور له رسنیو سره شریک کړ. په دغه راپور کې راغلي چې د وسلوال ځواک د روزنې او تجهیز، د امنیت او ټیکاو د ټینګښت، د سرحدونو په ساتنه کې، د سپکو او درنو وسلو په بیا ترمیم برخه کې، د پرسونل د ظرفیت لوړونې برخه کې، او همداراز د ځواکونو د شمیر د زیاتوالو په برخو کې ګڼې لاسته راوړنې لري. د وسلوال پوځ لوی درستیز د ملي دفاع وزارت د تیر یو کال راپور د وړاندې کولو پر مهال وویل له هغو سره چې د افغانستان هوایي حریم نقص کړی، د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې خبرې کړي. قاری فصیح الدین فطرت ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به د افغانستان هوایي حریم د افغانانو تر کنټرول لاندې راشي. از طرفی کسایی که نقض میشد دیگه از راه های دیپلماتیک کوشش شده که با اونا بحث شود و از نقض حریم هوایی اونا جلوگیری کنن. و در این قسمت وزارت دفاع ملی هم ایتو دست زیر علاقش گذاشته نشیشتگی است، سری از کار کرده و انشالله در آینده بسیار نزدیک مکمل دیگه حریم هوایی ما زیر کنترل خودی ما میاید و هیچ کس از این حریم هوایی ما را نقص کردن نمیتونه. افغان پوز په افغانستان کې په بشپړه توګه د داعش ډلې د لمنځه وړلو خبر ورکوي، او زیاتوي چې اوس مهال دغه ډله په هیڅ ځای کې فزیکی حضور نه لري. در افغانستان حضور فزیکی در هیچ جایی نداره،
اگر درست است که گاه گاه عملیات های تخریبی در بعضی از مناطق صورت میگیره، امارت اسلامی هم زیاد کوشش کرده که این هم تقریبا به صفر رسانده، ولی باز هم اگر همچون عملیات های صورت میگیره درست است ممکن دسته های کسای دیگری باشد که کوشش بکنند که امنیت اخلال بکنند. داعش در افغانستان مکمل ختم شده است، در اینجا حضور نداره. فقط تازه امریکا ویلی ازبکستان ته وړل شوی د افغانستان الوتکه به تاشکند ته ورکړي، خو ملي دفاع وزارت پر وړاندې سخت غبرګون ښودلی. د افغانستان دفاع وزارت وای ازبکستان ته وړل شوی الوتکه د افغانانو دي او د بیرته لاسته راوړلو لپاره به یې له هرې ممکنې لارې ګټه واخلي. امریکایي ها از دریا او نه بخښند برای کسی دیگه. این تیاره مربوط افغانستان است و از ماست، این حق ماست و برای گرفتن این حق من دیگه از هر راه های ممکن ما استفاده میکنیم، دیگه تلاش میکنیم. و برای ازبکستانی ها همان طوری که دیگه اعلامیه امارت اسلامی بود، دیگه خواست ما مذهبه است که هم حسن همجواری را در نظر گرفته چنین یک کاری را اونا قبول نکنند که حق کسی دیگر یک زورمند برای ازوا بخشش بکنه. په همدې حال کې ملي دفاع وزارت وایي چې دمګړی د وسلوال پوز شمیر له 130,000 اوختی او ټاکل شوی چې دغه شمیره تر 200,000 ورسوي. دفاع وزارت وایي اردو ته د جلب او جذب اصلي معیار اسلامیت او افغانیت دی، خو هغو کسانو ته لومړیتوب ورکول کیږي چې تیر 40 کاله په افغانستان کې د امریکا او متحدینو د حضور پر وړاندې مبارزه کړې. معیار رهبری وزارت دفاع ملی برای جلب جذب امو اسلامیت و افغانیت می باشد، اما اولویت برای جلب جذب در این 3 سال برای کسانی بوده که 20 سال با امارت بوده، همراه امارت بوده، در مقابل اشغالگرا امریکایی ها جنگیده. چارواکی وای زواکونه په اړینو پوځي تجهیزاتو سنبال دي او د خپل هیواد لازمکنۍ بشپړتیا نه د هر ډول دفاع لپاره چمتو دي، خو هڅه کوي چې وسلوال پوځ لا پسې په پرمختللو وسلو او ټکنالوژۍ سنبال کړي. اروپایی ټولنه روان کال افغانستان سره د 100 میلیونه یورو مرسته کړي. یاد ټولنه وایي د غندازه مرسته په افغانستان کې د خپل شریکانو او همکار موسسو په وسیله عام افغانانو ته رسولي. کارپوهان دې ته په پام وایي ورته مرستې کولی شي چې د لنډ وخت لپاره د افغانانو اقتصادي ستونزې حل کړي او د یادې ستونزې د دایمي حل لپاره دې په افغانستان کې پر زیربناو پانګونه وکړي. پلاسیس جګړې، سیاسي بدلونونه او لزده کړو محرومیت هغه عوامل بلل کیږي چې افغانستاني له اقتصادي پرمختګ پاتې او د نړیوالو مرستو تاړ کړی. پر تیرو څلورو لسیزو سربیره په افغانستان کې تیر 3 کلونه چې هیواد د سیاسي بدلون شاهد و، افغانان د بېلابېلو لاملونو له مخې اقتصادي ستونزو او مرستو ته اړ شول. په دې 3 کلنه دوره کې نړیوالو په افغانستان کې د بشري ناورین مهارولو لپاره میلیونونه ډالرو مرستې وکړې. تازه اروپایي کمیسیون ویلي چې په روان 2023 کال کې له افغانستان سره د 100 میلیونه یورو په ارزښت مرستې کړي دي. موږ له پیله له خپلو همکارو موسسو سره چارې مخته وړو. موږ له حکومت سره په همغږۍ مخته نه ځو. زموږ ساحه چې د خپلو همکارو ادارو په مرسته کار کوو یو سخت حالت دی. موږ تر دې دمه 100 میلیونه یورو مرسته کړې. اقتصاد وزارت د نړیوالو له لوري د هر ډول مرستو هرکلی کوي، خو غوښتنه دا ده چې نړیوال د مرستې له حکومت سره په همغږۍ ترسره کړي څو ملموسې پایلې ولري. کردن تشکر میکنه، اما تقاضای ما ایست که کمک ها زمان تاثیرگذار می باشد که صرفا بشر دوستانه نباشد، بلکه نقش انکشافی و توسعه‌ای داشته باشد. و دومی که کمک ها باید در هماهنگی با ادارات مختلف امارت اسلامی صورت بگیرد. در اقتصادی چارو شنون که بیاوایی در نړیوال لوری بشری مرستی که چه هم خگام ده، خونیشی کوله در افغانان اقتصادی ستونزی دو بود محل لپاره حل کری. دوی غوښتنه کوي چې په افغانستان کې دی په اساسي توګه د اقتصادي ستونزو حل لپاره یو لړ بنسټیزې پروژې چې په ترس کې خلکو ته کاري فرصتونه ایجاد شي تطبیق کړي. مرستې دی یو اقتصادي مرستې دی او بل هم بشري مرستې. متاسفانه چې دا بشري مرستې که هر څومره نور هم مرستې وشي دا هیڅ ډول اقتصادي اغیزه نه لري او د فقر او بیکاري کچه نه ټیټیږي، ځکه چې دا یو بار مصرف مرستې دي او تنها کولی شي چې د فقر د شدت نه په یو هیواد کې جلوګیری وکړي.
نو کشیت دنیا غواره چه واقعا در فقر و بیروزگاری کشکتید سی نو ارینه در چه آقوی اقتصادی مرسته و گیتر توانسته که فقر مهار بسازه، سطح بیکاری در پایین بیاره و سطح قدرت خرید مردم بالا ببره. به خاطر کاهش فقر و پایین آمدن سطح بیکاری و وضعیت خوب زندگی مردم، این کمک ها باید است که به کمک های زیربنایی تبدیل شود تا ما بتانیم که مارکت کار ایجاد کنیم. زین نور کارپوهان زیاتوي چې سرپرست حکومت دې له نړیوالو سره په ګډه په افغانستان کې د پانګونې جلب او تولید زیاتوالي په برخه کې کار وکړي، سو افغانستان د اوږد مهال لپاره له اقتصادي ننګونو وژغورل شي. میتونه که سرمایه گذاری میتونه که به رخت و فقر از بین ببره، کار ایجاد کنه و عاید و درآمد خلق کنه و بازار تغییر بده، انگیزه تولید به وجود بیاره و در پالوش هم اقتصاد تقویه بکنه. این پولایی که خارجی ها و مسات خارجی به افغانستان میارن این به اساس کمک و مسئولیت غذایی دادن میشه و این مسئولیت غذایی سرمایه گذاری نیست. لدی وړاندې د افغانستان پر بیارغونې د امریکا د څار ادارې یا سیګار په خپل وروستي راپور کې ویلي وو چې د 2021 کال له اګست راهیسې امریکا له افغانستان سره لږ تر لږه 2.9 میلیارد ډالر مرسته کړې ده او په همدې اساس دغه هیواد تر بل هر چا د افغانانو لوی مرسته کوونکی دی. هرات کې له کروندګرو ملاتړ او حاصلاتو ته یې د بازار موندنې په موخه د کرنیزو محصولاتو او لبنیاتو نندارتون پرانستل شو. کروندګر وایي سږکال یې کرنیز حاصلات څو برابره زیات شوي، خو د پلور بازار نشتون له کبله اړ دي څو حاصلات په ټیټه بیه وپلوري. دا د کرنیزو او مالداری محصولاتو هغه درې ورځنۍ نندارتون دی چې کرنیزو حاصلاتو ته د بازار موندنې او د کورني حاصلاتو څخه ګټې اخیستنې ته د خلکو هڅولو په موخه جوړ شوی. کروندګر وایي سږکال یې کرنیز حاصلات څو برابره زیات شوي، خو په کور دننه د بازار او سړو خونو نشتون له امله اړ دي چې خپل ترلاسه کړي کرنیز حاصلات په ټیټه بیه وپلوري. دوی زیاتوي که یه حاصلاتو ته بازار پیدا نشي، سږکال به هم د نورو کلونو په څیر خپل لګښتونه هم پوره نشي کړی. ما نگران از یه هستیم که به افغانستان سرخونه وجود نداره، ما باید به قیمت پایین به پاکستان بفروشیم و دو برابر قیمت دوباره خریداری کنیم. خان از یه هستیم که یک سرخونه یک کار جور بشه که همین مردم بتونن همین محصولات باغ خور به قیمت خوب بفروشن. نسبت به که زحمت خیلی کشیدیم و ولی از باغ واقعا خیلی ضرر میرسونه به همگی. اگه اینا فروخته نشه این میوه همگی روی دست میمونه و اینا خراب میشه. بلخوا هرات کې د شاتو مچمچیو فارم لرونکي وایي سږکال د شاتو حاصلاتو د تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی موندلی. د دوی په خبره تیر کال هرات کې 100 تنه شات ترلاسه شي و سږکال په پام کې ده چې 130 تنه شات ترلاسه شي. سال گذشته ما حدود 100 تن اصل تولید داشتیم در ولایت هرات، ولی امسال حدود 130 تن ما پیش بینی میکنیم که ممکنه بیشتر از او هم بشه به امرای اصل های کوی، ولی حدود 130 تن ما پیش بینی میکنیم که امسال در ولایت هرات تولید بشه. این نمایشگاه ها واقعا اگر ما از یک گزینه دیگه نگاه بکنیم خیلی عالیه، چون محصول ما به معرفی میشه. بلخوا مسئولین وای کورنی محصولاتو ته د بازار موندنې په موخه یې د بهرنیو هیوادونو څخه د میوه واردات بند کړي او هڅه کوي چې په کور دننه د سړو خونو جوړولو سره د کرنیزو حاصلاتو ساتلو ته زمینه برابره کړي. مسئولین همدار زیاتوي چې سږکال د سویل لویدیځ زون څخه د 4,514,000 ډالرو په ارزښت میوې بهرنیو هیوادونو ته صادرې کړي چې د تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی شي. خارج څخه کوم میوه راځي هغه اوس خلک نه اخلي، دغه داخلي میوه اخلي. نو دا زموږ کوشش دی، نو بیا چونکه چې شارژ انګور اوس بیخي زیات ډیر دی، بیخي په زیاته پیمانه څوک یاد نه ورکوي چې داسې انګور څه وي، نو په دغه خاطر باندې چې شی ډیر سي هغه عادتا داسې وي چې طبیعي خبره ده چې قیمت یې کښته ځي. حجم صادرات محصولات زراعتی ما افزایش پیدا کرده، صرفا در بحث میوه‌جات ما در چند ماه گذشته 4,514,000 دلار ما صادرات میوه‌جات از حوزه جنوب غرب داشتیم که نسبت به سال گذشته یک آمار قابل ملاحظه است. ده یادونی ورده چه دغه نندارتون که ده دروی ورزو لپاره کرنیز او مالداری محصولات ننداری تای شدل شوی.
بلخ کې د لومړي ځل لپاره د یو خصوصي بنسټ لخوا د نندارتونونو لپاره یو دایمي مرکز جوړ شو. ځایي چارواکي وایي د یاد مرکز موخه یې د کورنیو تولیداتو وده او ځایي صنعتکارانو ته یو فرصت برابرول دي. په ورته مهال د بلخ ځایي سوداګر هم د نندارتونونو لپاره د دایمي مرکز پرانستل مهم بولي، خو له حکومتي چارواکو غواړي چې د دوی نورو ستونزو ته هم رسیدنه وکړي. په بلخ کې د کورنی تولیداتو ودې او ځایي صنعتکارانو هڅولو په موخه د لومړي ځل لپاره د نندارتونونو یو دایمي مرکز پرانستل شو. دا د بلخ په مرکز مزار شریف ښار کې هغه غرفې دي چې له دې وروسته به پکې کورنی تولیدات او لاسي صنایع نندارې ته وړاندې کیږي. د مسؤلینو په خبره پر دغو 15 غرفو نږدې 2 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی او موخه یې له سوداګر او صنعتکارانو ملاتړ یادوي. زیاد از هموطنان ما شامل کار خواهد بودن و ضمن از این مؤسسات نهادهای دولتی و تجارای خصوصی، تجارای ملی ما میتونن که در این نمایشگاه هایی که یا در این غرفه هایی که میبینین نمایشگاه ها را برگزار کنه و همین تولیدات خودم ما و شما به عرضه برسانیم و از این طریق میخواهیم که بازار را برای نه تنها افغانستان بلکه خارج از افغانستان بازاریابی کنیم. دلتا 15 پیت غرفی دی او به زمین که آتل استانی اتاقونه دی ده پا دی بانده تقریبا 1.2 میلیون افغانی پا دی بانده لگخ غلی دی هم. نو ده دی اصل که ده دی داخلی تولیدات و ده حمایت پاره ده مکان ایجاد شوی ده به یو انگیزه وی شاید دی موگ زای با دیر وود بی موگ ده دی پاره زنگره پارکینګ کم لالو چې د دې ترڅنګ دی چې پغی کې سل موټر ځایږي. نو د اصل هدف د دې ځای د ایجادولو نه همدغه دی چې دغه د داخلي تولیدات حمایت شي. په ورته مهال یو شمیر سوداګر په بلخ کې د نندارتونونو د جوړولو لپاره د دایمي مرکز د پرانیستې هرکلی کوي، خو له حکومتي چارواکو هم غواړي چې د صنعت لا ودې لپاره هغه څه وکړي چې صنعتکاران او سوداګر یې تمه لري. امی روابط کنکشن خارجی ما یعنی منجه بعضی مشکلات از لحاظ ویزا و این موضوعات داریم، بنابراین ایجاد همچون نمایشگاه ما امیدوار هستیم که همراه جهان ما را یک لینک داده بتانه و یک مشتری های خارجی همچنان مشتری های داخلی را ما در اینجا به دست آورده بتانیم. بهترین میوه‌جات و بهترین سبزیجات و بهترین صنعت و بهترین کمپانی‌های ما در افغانستان داریم، ولی بدبختانه ولی همچون مکان به خاطر این معرفی محصولاتشان و معرفی اجناسشان وجود نداشت. کڅه هم افغانستان د صنعت برخه کې د 2 شپېته تولیدي اقلام او څخه په ځان بسیا بلل کیږي، خو بیا هم باور دادی چې د کورنی تولیداتو د لا ودې او بازار موندنې لپاره دی ورته ګامونه واخیستل شي. امارت اسلامی از هم کسی حمایت میکنه که ایجا کار میکنه، د ای وطن دلسوزی میکنه و به او زمینی همه چیز مایاسته ایجا و ای یک گام به خاطر رشد اقتصاد، رشد صناعت یک گام مهم است و ای ارمان ماست. ما در افغانستان 62 اجناس سکتور خودکفا هستیم که در این 62 سکتور حتی هموطنان ما خبر زیادترش نداره، بخاطر چی؟ که نه همی تو نمایشگاه هایی که دایر لازم است دایر شوه و در اونا معلومات داده شوه که در بخش سکتور خصوصی یا صنعت ما در چقدر تولیدات داریم. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې بلخ ولایت کې صنعتکارانو د کورنی تولیداتو نندارې ته وړاندې کولو لپاره ځای نه درلود او دا یې لویه غوښتنه وه چې نن د یوه خصوصي بنسټ له لورې ورته دایمي مرکز پرانستل شو. روحالله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ. د پکتیکا اوسیدونکي په دغه ولایت کې د تاریخي سیمو د بیا رغونې غوښتنه کوي. دوی وایي په دغه ولایت کې ډیری تاریخي سیمې او آبادۍ د نړېدو له ګواښ سره مخ دي او غوښتنه کوي چې د بیا رغولو لپاره یې باید حکومت اقدام وکړي. بلخوا ځایي چارواکي وایي له اطلاعات او کلتور وزارت یې د یادو سیمو د رغولو غوښتنه کړې او ترې په یاده برخه کې ډاډ ترلاسه کړی دی.
پکتیکا چې پکې لسګونه تاریخي سیمې او آبادی ثبت شوي، ځینې اوسیدونکي اندېښمن دي چې که حکومت د یادو تاریخي سیمو جوړېدو ته پام ونه کړي، ممکن ډېرې یې بېرته تخریب او له منځه لاړ شي. تاریخ جیان دی دا باید اته جوړ شي، دا باید ترمیم وشي، دا چې موږ نه کوو چې دا شرم پات دي، موږ خو پات پات کی چې حکومت دې توجه نه کی. د دې ولایت ځینې نور اوسیدونکي هم ویره لري چې په تیر کې د نه پاملرنې له امله په پکتیکا کې تر ډیره تاریخي سیمې د بارانونو او واورو له امله د ویجاړۍ له خطر سره مخ دي. دوی ټینګار کوي چې حکومت دې د تاریخي سیمو ترمیم او ساتنې ته ځانګړی پام وکړي. تاریخي جوړونه دي یو باباجی صاحب یې بولي هلته ده په ارګون کې ده، ښه ښه زیارتونه شته خو چې جوړ شي باید ګټه لري. زمونږ دا هیله لرو چې دا خو تاریخي آثار دي، باید دولت دې ته زیات توجه وکړي، ځکه چې دا تاریخي شیان دي، باید دولت له پامه نه غورځوي. ځکه اخوا ځایي مسؤلان هم په دغه ولایت کې د تاریخي آبیدو او سیمو بیا رغون مهم ګڼي او په دې برخه کې د ځینو پخوانیو کلاګانو او زیارتونو بیا جوړونې ته هیله مندي. د مسؤلانو په خبره که څه هم اړوند وزارت ورسره په یاده برخه کې ژمنه کړې، خو لا هم کوم عملي اقدام نه دی شوی. یو څه زیارتونه دي او د ورګون اشرخ کلا ده، اشرخ کلا ده، او بل د خیرکوټ چې یوه تاریخي کلا ده لیوه، دغه زیارتونه او دلته په مرکز خرنه یو څه زیارتونه دي، او څه په ولسوالۍ وچ زیارتونه دي، دغه اشد ضرورت لري د ترمیم. د پکتیکا اطلاعات او کلتور ریاست د معلوماتو له مخې چې د غولایت د مرکز شارنې سربیره په بیلابیل ولسوالیو کې تر د محله 150 تاریخي سیمې او آبادی ثبت شوې، چې شاوخوا 160 یې یوازې په تیرو دریو کلونو کې تشخیص کړي دي. د ننګرهار اوسیدونکو د مخابراتي خدماتو کمزورتیا او انټرنیټي بستو د بیو لوړوالي له امله شکایت کوي. دوی وایي د سیم کارت راجستر او اخیستلو لپاره د مخابراتي شرکتونو دفترونو کې زیات منتظریږي او همدې کبله له ګڼو ستونزو سره مخ دي. ځایي چارواکي که څه هم په دې اړه څه نه وایي، خو خلک غوښتنه کوي چې حکومت دې ستونزو ته رسیدنه وکړي. د ننګرهار اوسیدونکو په دغه ولایت کې د سیم کارتونو له کمښت، کمزوري انټرنیټ، د بستو لوړو بیو او د مخابراتي شبکو د څانګو کمښت له امله شکایت کوي او وایي نشي کولای ان په ورځو ورځو د خپلو سیم کارتونو ستونزې حل او یا نوی سیم کارت واخلي. ترونه چې په خاله کې دره شي ګډوبار له امله نشي کولای چې خپل سیم کارتونه ترلاسه کړي. دوی مخابراتي چې د انټرنیټونو بای سي زیاتې لوړې شي، دا د تر څنګ چې انټرنیټونه دي او مخابراتي شرکتونو ټول د ځګاګانې چې دي په صحیح اندازه سره خپل سیګنالي فریکوئنسي نشي ورکولای. مخابراتي سیم کارتو د ورکولو ډېر زیات مشکل دی چې نمایندګانې کمې دي، دفترو کې سیم کارتونه په سمه توګه نه ورکوي او بیا ډېر سخت بیروبار راشي ورباندې، نو موږ ورته لاسرسی نشته. او بل د انټرنیټ ډېر دغه ده چې په قیمت دوی وایي سیم کارتونو کې د معمولي ستونزې پیدا کېدو په صورت کې هم مجبور دي چې د مخابراتي شبکو دفترونو کې په ورځو ورځو انتظار وباسي. د دوی ټینګار دی چې مسؤلین باید د ستونزو حل لپاره لاس په کار شي او کیفیت یې لږ صحیح شي، او دغه کوم نرخونه چې د انټرنیټ دي دغه داسې دي که موږ سره گزاره وکړي. بله خبر دا ده چې موږ کله سیم کارت اخلو او مرکزات ته ځو، یو خو رش ډېر زیات رشي، موږ غریب خلک یو هلته یو ورځ دوه ورځې موږ نشو کولی چې دوی ته انتظار وکړي. پای زیاتې شي او نمایندګیانې د سیم کارتونو دپاره زیاتې شي چې سیم کارتونه خلک په اسانۍ واخلي. د خلکو دې ستونزو په تړاو مو هڅه وکړه د ننګرهار مخابراتو ریاست او اترا ادارې نظر له ځانه سره ولرو، خو د مسؤولینو لخوا موږ ته وویل شول چې د وزارت د رسمي مکتوب په اساس له رسنیو سره د خبرو کولو اجازه نه لري. د خلکو ټینګار دا دی چې مخابراتي شبکې د سیم کارتونو د ویش پوښښ ساحې پراخوالي پیرودونکو ته د ستونزو رامنځته کېدو پر وخت اسانتیا او برابرولو سربیره د انټرنیټ بیې راټیټې کړي. هدایت شاه هدایت، شمشاد نیوز، ننګرهار. د هلمند نهر سراج ولسوالۍ اوسیدونکي د روغتیایي مرکزونو د کموالي له امله شکایت کوي. دوی وایي روغتونونه ورڅخه لرې دي او اړتیا پر مهال د ناروغانو په انتقال کې له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي. دوی غوښتنه کوي چې حکومت دې د دوی ستونزې حل لپاره ورته روغتیایي مرکزونه جوړ کړي. د هلمند ولایت نهر سراج سیمه چې تازه د ګرش ولسوالۍ څخه بیله او په ولسوالۍ بدله شوې ده، اوسیدونکي د یادی ولسوالۍ په مرکزي سیمو کې د روغتیایي مرکزونو د نشتون څخه شکایت کوي. دوی وایي ساتنو مزل کوي چې روغتیایي مرکزونو ته ځان ورسوي او درملنه وکړي. د
نهر سراج ولسوالی اوسیدونکو له حکومت غوښتنه کوي چې په سیمو کې روغتیایي مراکز ورته جوړ سي. د مشت کلینیک آزاد دی ورور، یا د خوشکاوی کلینیک ته شوه کیږي یا د ژړتله پر دا شاخوا باندې بل نسته. او نو چې یو ماشوم واخو هغه هم دای ګرمۍ دی ستود باد نو فرا نه سره سوالی کلینیک ته چې موږ دا یو ځای چې موږ سبیر دی تقریبا یو ساعت قدر کې مزاب موږ سته خسته چې هلته کښته کلینیک شته او بل دې خواته نه لرو کلینیک به رسرسګي نه ورته لرو یا به ګرېشته زه یا به شرکاته کلینیک ډېر راڅخه لیرې دی. دا یو دانه کلینیک دی اخواته دی چې ډېر موږ څخه لیرې دی تقریبا زموږ د کوره څخه یار یو دوه ساعته لار به وي په اشرالي وخته د خامه کې مدونه قدر څخه لیرې دی. بل لور ته د هلمند عامې روغتیا ریاست مسؤولین وایي د وزارت د اصولو مطابق دغه ولسوالۍ کې کافي روغتیایي مرکزونه شتون لري چې په خبره یې ډېر ژر به دې ولسوالۍ کې یو بشپړ روغتیایي مرکز هم ورغوي تر څو د خلکو ستونزې ورسره هوارې سي. د مسؤولینو په خبره دا مهال دغه ولسوالۍ کې شپږ روغتیایي مرکزونه شتون لري چې خلک استفاده ترې کولی سي. موږ په نری سراج کې کافي اندازه د وزارت د قوانینو مطابق لومړني خدمات لرو، خو باید یادونه وکړو چې موږ هلته بشپړ روغتیایي مرکز تر اوسه نه لرو چې هغه لکه د نور ولسوالیو په څیر چې هلته مکمل خدمات وکړي. اوس مو وزارت ته چې نوې رسمي شوې ده وزارت ته د دې لپاره پیشنهاد کړی دی چې نری سراج یو ولسوالي ده، اوس باید یو بشپړ روغتیایي مرکز هم ولري. هلمند ولایت چې پراخ مساحت لري او د افغانستان لسمه برخه تشکیلوي اوسیدونکي په لیرې سیمو کې سره پاشلي دي چې د مسؤولینو په خبره همدا لامل دی چې پر وخت د دې ولایت ټولو اوسیدونکو ته عامه خدمتونه نسي رسولی. مسؤولین وایي د اسلامي امارت د بیا ځلي واکمنۍ راوروسته دا ستونزه هم تر یو حده حل شوې ده. د نړۍ له مهمو پیښو زموږ همکار خبروي. د امریکا پر پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د 2020 کال ټاکنو درغلۍ تورنه بیا ارزول کیږي. د امریکا فدرالي څارنوالانو د دغه هیواد له سترې محکمې غوښتي چې په 2020 زیږدیز کال کې د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ د درغلۍ تورونو ته له سره د بیا کتنې اجازه ورکړي. د راپورونو له مخې پر ډونالډ ټرمپ چې په لسګونه جنایي او سوداګریزو جرمونو تورن دی په 2020 کال کې د ټاکنیزو درغلۍ د تورونو څېړلې لا معلوم نه دي. پر ټرمپ د نوو تورونو د څېړلو ادعا داسې وخت کیږي چې د امریکا سترې محکمې تیره میاشت ولسمشریزو ټاکنو ته نوماندۍ لپاره د نوموړي د جرمونو د څېړلو پروسه ودروله او هغه ته یې معافیت ورکړ. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په منځني ختیځ کې د کړکېچ کمولو لپاره ناسته کوي. د دې سازمان امنیت شورا چهارشنبه د لبنان، حزب الله، غورځنګ او اسرائیلو ترمنځ د کړکېچ مخنیوي لپاره ناسته لري. د هغې شورا ته د لبنان او اسرائیلو ترمنځ د کړکېچ کمولو غوښتنه فرانسې کړې او اندېښنه یې څرګنده کړې چې د یادو هیوادونو د کړکېچ دوام به جګړه ټولې سیمې ته وغځوي. په منځني ختیځ کې د لبنان او اسرائیلو ترمنځ کړکېچ وروسته له هغې زیاته شوه چې اسرائیلو د لبنان په بیروت کې حزب الله غورځنګ یو پوځي قومندان فواد شکور په هوایی برید کې شهید کړ. روسیې له اوکراین سره د لویدیځ پوځي ملاتړ د درېیمې نړیوالې جګړې په معنا بللې. د دې هیواد بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي چې د امریکا په رهبرۍ لویدیځ د اوکراین په پوځي ملاتړ سره غواړي درېیمه نړیواله جګړه رامنځته کړي. سرګی لاوروف د روسیې پر خاوره د اوکراین یرغل ته په اشارې سره ویلي واشنګټن په سیمه کې د روسیې او اروپا د بې ثباتۍ هڅه پیل کړې چې په دوام سره به یې د لویدیځ ثبات هم سخت وننګوي. دا په داسې حال کې ده چې مسکو تېره ورځ د اوکراین پلازمېنې په ګډون ګڼ شمېر کلیدي ښارونه د بې پیلوټ الوتکو او توغوندیو لسګونه بریدونه وکړل. بلخوا اوکراین ادعا کړې چې د روسیې په لویدیځ کروسک ښار کې د روسیې په څه باندې 100 سیمې نیولې دي. او وروسته خبردار چې اسرائیلي ځواکونو په بیت المقدس او غزه کې شاوخوا 150 فلسطیني وګړي شهیدان کړي دي. د راپورونو له مخې اسرائیلي ځواکونو په بیت المقدس کې د پوځي عملیاتو په لړ کې 9 فلسطیني وګړي شهیدان کړي او لسګونه نور یې بې ځایه کړي دي. له دې سره د غزه په سویل او مرکزي سیمو کې اسرائیلي ځواکونو زرګونه کورنۍ بې ځایه کړي او پر ګڼ شمېر سیمو یې هوایي بریدونه هم ترسره کړي دي. سیمه ییزو روغتیایي چارواکو ویلي چې د اسرائیلو په تازه بریدونو کې شاوخوا 40 کسانه وژل شوي دي. بلخوا اسرائیلي ځواکونو ویلي چې د غزې په سویل ښار خان یونس کې یو برمته اسرائیلي وګړی هم پیدا کړی دی. له تاسو ټولو تخنیکي همکارانو په مننې خبري ټولګه مو همدومره وه. تر بیا ښې چاري.